قاری ہے اور تمام قاریان کو لوی قاری دا مصر قاری وفات ہے دا کون صدیق من شیء وغیرہ والا شاگردانو نظر سورہ آل عمران یا آل عمران کے دن پورا حالات سپیتتا نکول اسلام رہنے قرآن کے پہلی طریقے سر دے واوری مجال سچے اسلام رہنے قرآن دا وفد نجاشی تعریف کئی چھو اذا سمعوا ما انزل الى الرسول ترى اعینہم جعفر تیار رنبالک صحابی لکنے چیزیرتو کو حبشیت او اتیا تنانون کسانم تلو نوائی پسی مکینم کافران وارن نجاشی بادشاہ تے دا من را تختی دلی دی دی منتا والکا اڑے خسرے ہو صحابے رو وقت ایسے کمتنی مہاجرین جعفر تیار مرتبہ قرآن مجید آیاتنا ہوئی دا نجاشی دا سرگو نوخ کے بیدے اذا خلق دا توستان شبدا کل دا پاک خلق رسول دا نجاشی اسلام آگلے اور رسول اللہ پہ ہدایہ علی گلی جیسے دے مرش رسول اللہ تا موجودے پر طور اللہ علم اور کچھ نجاشی من دے رسول اللہ تا نجاشی نے جنازہ پا موجودہ کاری دا مدینہ کی تے جنازے میں جا کھڑے دے اغال تکرو تو حبشہ کی دلتا پہ رسول اللہ تا جنازے میں کی وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تموین استرمی دوی تفیض من الدمع چابس بوئی اختی مما عرفو یکشر اپیدن دو حق یقولون تیوی ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین خدا منگا ایمان راو منگا رسول اللہ کا مردوں کی حساب کے الشاہدین الذین یشہدون بالایمان اولاد رسول اللہ امت ذکر کذالک جعلناکم امتا وسطا لتكونوا شهداء على الناس امت محمدیتا امت شاہدین وما لنا سشوین مولرا لا نؤمن باللہ شمل بایمان نرارو دا اللہ تعالیٰ پذات وما جانا او اغا قرآن شمل تراغل لے دا حق ونطمعو منگو مین لرو ان يدخلنا ربنا منگو با اللہ داخل کی جنت کی مع القوم الصالحین نیکوکار سر نیکوکار سر بمنگم اللہ تعالیٰ داخل کی رسول اللہ امت ان الارض يرثها عبادی الصالحین فاصابهم اللہ فصل اللہ تعالیٰ اللہ ورکا غیتا بما قالوا فلدی خوب خبر بالا جنات جنتنا تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا وكذبوا ترهيب بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا اے مومنانو لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم سو صحابہ رالن نیکان خلقو رادئی رسول اللہ نے بیانو میں تپوس کو رسول اللہ نے شپے میں سکی اگئی چھ رسول اللہ مبارک پر تمام اشپا عبادت کی ولاڑی بیانو اور توئی چھ رسول اللہ دشپین خوبم کئی اور بیا صحیحہ کے پاسی عبادتم کئی رسول اللہ کل نفری روزنی سی کل ننسی ادریو واروی خود پیغمبر دے منگا مطول یومی مطول عمر روزنی سم بلوی زبا تمام عمر شکمنن وغا دشپی عبادت کو بلوی دو خوادار انو کو موادو سڑے دا عبادت نو رسول اللہ تا بی بیانو ویشی دا تنرا گلیو ستا دا عبادت بارکی منگا تا پوسنو کل منگا ورتستاسو دا عبادت ذکر کو دا غیوی منگا خبکون عمر دا عبادت کو رسول اللہ را وقتا ورطوی دا خدا انصاف دارو درمیانہ کار کوئی درمیانہ لنفسک علیک حقا ولزوجک ولزورک علیک حقا نمی المنبر بانے حق درمیانہ روی خدا چھتا تمام اشپا لگیا عبادت کے اور دا دین ناجور شربیا بشی دا اندازے مطابق عبادت پکار دے داغی بارک یا ایوہ الذین آمنوا لا تحرموا ادان ما حرام وی طیبات ما احل اللہ لکم چروی دا بخدوڑی نخرم غریب نخرم و دا بنخرم دخو بصرف دور بش وغا دوڑی خرم نا خوراک غالب خود خوراک کئی دیکھو مجاہد دے چھ مضبوطی سبق بخیادے جہاد
لا تحرموا طیبات ما حل اللہ لکم ولا تعتدوا اور حد نہ تجاوز مکوئی ان اللہ لا يحب المعتدین وکلوا خری مما راغنا رزقکم اللہ کہ اللہ رزق درکڑ گئے حلالا طیبا واتقوا اللہ الذی انتم به مؤمنون. دا حسن بصری و شاگرد حلوا راغلی و مزید دا غنا خلق لکا اخر یرا جی دی لوی نعمت تے لا بے شکریہ دا کولو شکر یہ خورا یا بے شکر جو بمس کا بچے ٹھولو کنو نعمت دو بود خواب لکا حلوانا بغیر سڑے جو اندے پاتے کی دیشی شاگرد پدے پاداشی صوفی لکا دا کنو نعمت راغلی لوی خورا اسراف مکا و تربانی مرائی موا لیکن دا نعمت شکریہ دا کا دی خورا دا دیر پلار مانی خصوصی پد کی اور بیا سمانا دے حتی تلو مفتی صاحب دا اندرگارو بھئی فرید صاحب دامت برکاتو ہو پدا رکال زمان دا خیرشی و جامعہ کی و دای سر و ملگرو دا سرو بھئی داغم دا دیر صدورا نخونا ای بخیر وقت پخترو مفتی صاحب ورطا لکا خوا یرا جی پدے نفس پاگے لگا پاکی خودل پکا پدے نفس لگا پاکی مفتی صاحب ورطا پتا کر پس پاکی اگر نگورا الکلا حج ردی دی حج پر ذکر بخو خوراک کے تکال دکے تواف کے التا سائدہ التا منا مزدلخہ علا خوراکو تاباد حاجان تولی پیسی پر ڈوگانو پا گھڑو لگے دکا مسیور تولی ما تبخ گھڑی راڑی داجی ٹی وی برا تاولینو آلتا کنجرانے اگستی پا بستروں کی تڑلی ٹی وی خوگان کنجر دے بیانو خریشا پیسہ ہی گزارا کہ اس تشرا ماستو ڈبے والی نو ناجور اپنوتی بیا بیا مناتا تیش او دخلے ایر منتدہ وی آلتا یعنی ما سرو پیسی نہیں سا دارو جیونی سا متمتے و قارن سرچنا قربانی پیسی نہیں فمن لم یستطیع فمن تمتع بالعمرة الى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد نمون آغا نگا تپوس کو چکاکا سری اغشتی دی او کنا نسوتا ملت گڑے اغشتی او یو ریڈو ورطا نشتے ورطا بابا خرچ کا تابانو چکمنا قربانی لازی مادا مالدارا وقت سر لے بکسون پر سمان دکلی پکار دارا چه حاجی علتا اسنالی اس نکڑی علی نریڈو علی نجامی علی خورا سم خوراکو کو فقیران تورکا تلاشا باڑی طبیعتا کختم دانی پازاب مبتلا کڑی خرد مکرون یعنی عذابی رہا جانو بالا کلی حال بھیج دی لیکن نبی خدا مانا ندا چھتا پیسی پدی سدر لگو بیارو جیبو نسا بالا کلی حال طیبات خورل پکار دی لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم ولا تعتدوا ان اللہ لا يحب المعتدین وکلوا خری مما راغنا لکم اللہ حلالا طیبا واتقوا اللہ الذی انتم به مؤمنون لا يؤاخذكم الله اللہ تعالی نستاسو پلا وصرف فی امانکم یمین لغو بانی اللہ نے نسی اور یمین لغو دو تعریف دی یودا چھ دا سڑی نخلینا اسی واللہ و توقستنو یادا چھ یو سڑی او کار نہیں کرا اور دا یقین نما کرا یقین رہی اوقل پدی نسی دکا دا خبر یاد لگا ولیکن یؤاخذکم اللہ تعالی بنی ستاسو بما قدتم ایمانا پاکی چوٹو لیتاسو قسم یو سڑے قسم خلی چھ نماز رخدے پذات قسمی چاہے بلکل نسکا مسکا چاہے بلکل مسکا اور کو بیادم قسم مات کو نبیہ وکفارہ ورکے فکفارتو اطعام عشرت مساکین طعام ورکول لسو مسکین رتا ہر مسکین تا یو مد من اوسط ما تطعمون دا درمیانا اگر چتا سور کو اخبر بچو تا چرگان خوری فقیر تبم چرگان ورکے او کنا وخ خوری آغتا او کنا دا پیتای گدارا دی پیتی باغتا ورکے او کسوت موتار رقم یا غلام آدھا دول فمن لم یجب فصیام ثلاثت ایام بیادری دروجین ولدی متتابعات پر لپسی بینی سے جبری مسعود پکرات کرے متتابعات ایام نپس دا متتابعات تکمنے او دا یو قول لے امام ابو حنیفہ او دا سفیان ثوری دے اذا حلفتم وحفظوا ایمانکم دا قسمون حفاظت کوا تا تچاوی قسم خرچو دے خورو اسی ٹیم کا
کذالک یبین اللہ لکم شفقت خداوندی دارنگے اللہ تعالیٰ بیانی تاستا آیاتی لعلکم تشکرون دیر پارچہ اللہ تعالیٰ شکر گزار بندگان شی واخر دعوانا بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان اجتنبوه لعلکم تفلحون مخکې طیبات ذکرو چې طیبات استعمالوي شبه کې د چېره خمر هم طیبات دي د سړي دماغ زیت او رسی د هغې جواب دی چې هغه طیبات نه دي بلکې هغه رجس او پلیت شوی دی مخکې مې هم درته عرض کړی چې د شرابو حرمت تدریجي دی سر کې دا آیت راغی چې یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیهما اثم کبیر ومنافع للناس بیا د هغې نه پس بل آیت راغی چې ولا تقربوا الصلاة وانتم سکارا لیکن هغې نه هم پوره حرمت نه معلومېدو د حضرت عمر به هل در دعا وکړه چې اللهم بین لنا فی الخمر بیانا شافیا خدای د شرابو باره کې یو شافي او کافی جواب د بیا دا آیت راغی دې کې رسو راځي فهل انتم منتهون سم نه منع کېږئ نو حضرت عمر چغې کې چې انتهینا یا رب انتهینا باز خبره څرګنده شوه یا ایها الذین آمنوا دا عبداللہ ابن مسعود قول میں درته نقل کړو چې قرآن مجید کې یا ایها الذین آمنوا راشي نو مؤمنان دې ورته غوږونه متوجه کی او د خدای دا حکم دی د زړه په غوږونو باندې واوري ځکه یا به دې نه رسټو د نیکۍ حکم یا به د بدۍ نه نهي راغلی چې دا کار مه کوئ محرمات ابدی بیانېږي چې کوم شی ابدی حرام دی شراب چرم نه روا کېږي جواری چرم نه روا بت پرستی چرتم نه روا او په غشو باندې قسمت معلومول دا چرتم نه روا دې ته وایي محرمات ابدی چې همیشه لپاره حرامي اے مومنانو انما الخمر والمیسر یقینا شراب دا شراب و حرمت دا دا احد دا غزان پس نازل شوه دا شراب و حرمت دا احد پا غزا کی دیر صحابه و شراب سکلیو او بیا دا غسی جنگی دل دا غین رستو دا شراب و حرمت راغه انما الخمر کلا کلا سوالو شی طالبنا چی طالبا سب پوئیگی چی دا شراب و حرمت کلا راغه بعد غزوت احد نو طالب امتحان کی بیا پیاس شکر ہم نے ترجمے والا امتحان الو آسان طالب ادا در تا پتا لا چنا شراب و حرمت کلا راگلے و طالب ہوئی چی آو دا احد دا جہاد نا رستو اللہ کا پاس ہوئے آسان سوالی دا ترجمے انما الخمر شراب والمیسر جواری والانصاب بت پرستی انصاب پا مانا دا اسنام سرا چو درولیو والازلام او غشی پا غشو یا جواری کو لے یا پا غشو بے خپل قسمت معلومولو پا سفر روانی ما او منجور تا براغے دمود پا خواکی با منجوران ناستو اغی سربا غشیو پا غشو با لکلیو امرانی ربی او نهانی ربی رجسن دا طولا پلیتی دا من عمل الشیطان فاجتنبوه شیطان نظام بچ کئی لعلکم تفلحون دین پارا چھ کامیاب شئی انما یرید الشیطان شیطان ارادہ لری ان یوقعا بینکم العداوتا چوگر دا استاسو پمیز کی دشمنی والبغضاء او کینہ دا شراب دا وجنا دشمنی او کینہ پیدا کی یو شرابی شراب سکلیو بلی پا چڑاو والو پا نشکیو دا دو کورونو میز کے ورارا شو قبیلی پیو جنگی دے دلتا کوری کے دا ہندوستان مہاجر راغلیو یو مہاجر شراب سکلیو پندم چتنک شپگم چتنے لانجو ٹوب کو دوار اخپی دانتا ماتے کی پر سالپور کی یو الگ شراب سکلیو نبی دا خپل خور سرے بد فیلی کولا
رور پہ راغے کاکا خیل میں آگانو نو تماچے راڑو دا خپل رور ہوشتو دلتا بیا دادلوم تر آگل ویرے جی ما خدا سے کار کرے نو شرابی بیا پنشک نپوئی گی قتل و قتال و سس خبری اگر شروع کی اور جواریم اگر لگیا دے دشمنی پیدا کی کل نہ کل جوارگر چی بیلی نپلیا دخپل خز داو مو لگئی چی دا پا خزو داو دے نو خزم بیلی جب یا دا خزی روح راشو پا درہ باندی کی چی بے غیرتا پا داو کی دی باقیدہ خزم باقیدہ کل نہ کل پا داو کی بیلی دا غیر بیا دشمنانی پیدا کی گی اور جوارگر چی جواری بیلی بیا اغلا کئی اور اغلانم کینے اور دشمنی پیدا کی وَيَصُدَّكُمْ او منکی شیطان تاسو دخدے دا ذکرنا شرابی پسنگ دخدے ذکر کئی یا جوارگر وَعَنِ الصَّلَاةِ او منکی مدہ مزنا جوارگر مور مروانی او سڑے ورائی او دے جواری کے ناستے مور دی مرلا ذکر دنیا پلاو لئی ما پیسی بیلی سپور میں چھ گٹی لنی پاسمانا فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ اسم نمانی کی گئی زمرا واضح حرمت چور طریق سم من عمل الشیطان ویلا شو فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ امر استفہام دے لیکن مانا دا امر دا یعنی انتہو منش وَأَطِيعُوا اللَّهَ دا خدا تابداری کوئی وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ او دا رسول اللہ تابداری کوئی وَاحْذَرُوا اویلی گئی شیطان مچرتا بیلاری نکی فَإِن تَوَلَّيْتُمْ قد خدا دا رسول اللہ اطاعت نمخڑے فَعَلَمُوا أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ زمانہ پیغمبر مانے تبلیغ دے داغکار دعوت و ارشاد دے کمنی خستاسو فیدہ دے کنمنی ستاسو نقصان دے پیغمبر تا نقصان نشی رسولے پیغمبر خپل غار اخلاص کری دا لیس علی الذین آمنوا ندے دلکی دیرو خلقو اعتراضات شروع کچو ہو دا خود پجنگ کے حکران کم شراب کریو او بیا شہید شویرے اگورا غبم اللہ تعالیٰ نسی دلاغی جواب دے چلکا کلا دا شراب و حرمت نو آگلے او کم کسانو شراب سکلی دی اگا اللہ تعالیٰ بننی سی اگا مالی حکم نو آگلے دا یو سیز دا حرام والی حکم چراشی او بیا یو سرے حرام استعمالی نو دا جرم دے نشت دے پاگا خلقو چر ایمان اللہ میں کرنکی نشت دے پاگی بانی جناحن گناہ فیما تعیمو پاگی کی چرے شراب سکلیو یا دا جواری دا حرمت نمک کی جواری کریو آگا پیسی خوری نپنائی بانے گناہ نشتا دے اذا متقو کلچ مستقبل کے غیدان بچ ساتی وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقو بیا فتقوا کے خٹین دی وآمنوا ثم اتقو بیا استقامت اگر اختیار کو محرمات تارو گوریا درید علی اتقو راغے چھے تقوی پاگئی کے بالکل راسخ شی وَأَحْسَنُوا اخبر عمل درست کی وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَيَبْلُوَنَّكُمُ اللَّهُ بِشَيْءٍ مِّنَ الصَّيْدِ تَنَالُهُ أَيْدِيكُمْ دا محرمات توقیتی دی محرمات توقیتی دا احرام پا حالت کے اخکار مکوا اور چھے محرم نے بھی اخکار کوا اور دارنگے پا حرم کے بم اخکار نکے و زمین حل کے خیر اخکار کوا اللہ تعالیٰ دا رسول اللہ مبارک دا ملگرو امتحان اغشتو دا حدیبیے پا مقام کی چی دا رسول اللہ سر پیند اللہ سوا صحابہ دی اور دا عمری پا نیتر آگلی دی کافران دا مکین رالل و منے کل چسکال بتا سومرہ نکوئی اگدہ کی صدا رسول اللہ مبارک حضرت عثمان ملی گلو چی ورشد مکی مشرانو توائے چی منگا جنگ تنویر آگلی میری گئی منگا با عمرہ کو بیاوا واپس را دو حضرت عثمان علدکی لگ تاخیر کو اگدہ کی صدا والا کل حال پدر دے کہ تم رخکارو دا صحابہ و خیمی تبسو یا اسی ورننوتا لکہ بعد اخکاری پلاسو نیولے شو او که بعدی پنیزه وشتو نو پنیزه وشتو شو غٹ ساروے پنیزه سڑے نسی او ورکہ خو پلاسو نیسا لیکن صحابہ ورطا کتلیم ندی پا امتحان کے پاس شو بنی اسرائیل فیل شیو بنی اسرائیل دا خالی پرم دا اخکار نمنو نو غی دا خالی پرم با لختے نہ بندری کو نہ طول بیان مطالعات کرالن نہ غی پا امتحان کے فیل شو دا رسول اللہ مبارک صحابہ اگر پر امتحان کی کامیاب شو لَيَبْلُوَنَّكُمُ اللَّهُ
امتحان لی بشیء من الصید فیوسی سر چه غخکار دے دا من دا تبعیز دا پارا دے اللہ تعالیٰ استاسو بخکار باندی امتحان لی دا پا مقام دا حدیبیی کی حدیبیی دا مکی مکرمینا نحلش ملا بجانب جدہ یوزیر تنالوہو ایدیکم چنیولو دا غخکار لراستاسو لاسونا اگا ولو که اخکار پا لاسو منیویشو ورماحکم او چکم غخکار و غمو پا نظویشتیشو دا ولی اللہ تعالی امتحان اغشتو لیعلم اللہ دین پارا چا اللہ تعالی جدا کی من اغا خلق یخافوہو سوک چا دا خدای ریریگی بالغیب پا غیب سرا پتو لگی چا سوک دا خدای حکم منی فمن اعتدا بعد ذالک کم یو سڑے چا تجاوز کئی پست لگا نہینا فلہو عذاب علیم یا ایوہ الذین آمنوا اے مومنانو لا تقتلوا السیدہ موجن اخکار وانتم حرم پری حال کی چتاسو احرام تڑلے دا حج یا دا عمری کہ سنی دا عمری احرام تڑلے ام اخکار نکی یا دا حج حرام تڑلے وانتم حرم اے وانتم محرمون احرام الحج او العمرہ ومن قتله منکم کم یو سڑے چپ حالت احرام کی اخکار کی متعمدا قصدا فجزاء مثل ما قتل من النام فعليه جزاء انمانی فیدیو بدللا فمثل داغا چه دا قتل کڑی دا دناورنا فجزاء کی دو قرات دی یو قرات تنوین دے فجزاء فعليه جزاء فعليه جزاء دا جزاء مبتدا و خبر محذوف دے او مثل ما دا راغینا بدل دے گا جزا سرا اگا مثل دا ما قتل من النام دے ایو قرآت کی اضافت دے فجزاء مثل ما قتل من النام فجزاء مضاف دے مثل نبی بدل دا مثل دا گا چی دا قتل کری دا بناورونا یحکم بیہی فیصلہ بکی پدگا مثل بسوک پی جنی روا عدل منکم دتنا چخاوندان دا انصافی مشرانو تبوئے یرا دی سڑی شتر مر وشت دے احرام کی یرا جی سا مسئلہ دا دورتین کا او خلال کا شتر مر دا اخت کمدن برابری ابن عباس او حضرت عمر او حضرت علی دریوارو پا شتر مر کی دا بدنی حکم کرو چلکا یو بدنا ذبح کا او کیو سڑی زنگلی غوا او زنگلی غوے بارسنگے ورطوئی اگے وشتو او دے محرمو نو حضرت علی ابن عباس و ابو عبیدہ پا بقری وحش کی او پا زنگلی خر کی دا بقری حکم کرو چلاغی پا دے با بقرال آلے کہ سڑی زنگلی خر اوشتو زنگلی خرم دا غوام رئی نبی با داغی بدلے کے دا سڑے غوا علیو پا فقراء بے تقسیمی او کیو سڑی سویا یا اسی نلاغی پا دے گڑا ورکی یحکم بیہی فیصلہ بکی بیہی پلغا مثل سرا روا عدل منکم مثل عام دے چھ مثل سوری وی دکڑی سدر داسی نیچ داغی مثل صورتا موجود دے او کلاغی مثل نی مثلا یو مرغی رشتی و او حالتا کے بازار کے مرغی نخر سیدا جب دا مرغی قیمت پو لگے لکا مرغی بازار کے پسو خرسی گی پا 3 روپئی نو 3 روپئی لفقراء تورک دا مثل معنوی دے یو دے مثل سوری او یو دے مثل معنوی مثل ما قتل من النام یحکم بیہی حکم مکی پدغا مثل سرا ذوا عدل یعنی رجلان ذوا تسنیرہ خاوندان دا عدل منکم حدیم بالغ الکعبہ دا با حدیوی اور رسیگی با کعبی تا دا با خانہ کعبہ کی یا دا خانہ کعبی خوشا منا کی ذبح کے فقراء بانے بے تقسیمیں او کفارت طعام مساکین یا با کفاروی دا طعام دا مساکینو تبیاور کا او عدل ذالک سیاما یا برابر دا دی چکمنو روجی دا ہر مدن بیو روجنی سے کیو سڑیو مرغی ویشتی وا چاور تیرک دا دی دمر پیسی دی بازار کی قیمت و 50 روپئی وی 50 روپو بانے بازار کے 2 مودا غنمو شو
نو دے مسکینانو باندې تقسیم کی او که پیسې ورسره نه وي او د هغې قیمت لس نو 2 روجې دې نشي دا هر مد مقابله کې یو روجه ده لیذوق دې لپاره چې دی وسکي وبال امره سزا د خپل امر هلکه ته حج ته راغلی که ښکار ته راغلی عفا الله الله تعالی عفو کا عما سلف دا خبرونه چې مخکې تېر شوي کله چې په محرم ښکار نو حرام او خلکو په احرام کې ښکارونه کړي الله به په هغې نه نیسي لیکن چې اوس حکم راغی چې لکه په حالت د احرام کې به ښکار نه کې مه کوه ومن عاد د حرمت نه پسم که یو سړی په احرام کې ښکار کوي فینتقم الله منه الله تعالی به ته انتقام علي والله عزیز الله تعالی غالب دی خاوند انتقام احل لکم حلال کړی شوي دي تاسو لپاره صید البحر ښکار د سمندر سمندري ښکار درته جایز دی برابر خبره ده چې په احرام کې او کنه یو سړی په کشتۍ کې سور دی په سمندري جهاز کې سور دی او احرام یې تړلی او ښکارم کوي پروا نشته د بحر ښکار د محرم دپاره جایز دی نو غیر محرم ته خو خود جایز دی وطعامه او طعام د سمندر متاع لکم طعام نه مراد مه دی د سمندر په حیواناتو کې د امام صاحب په نسبت باندې صرف سمک دا چې کوم د حلال دی نور د سمندر تمام حیوانات حرام دي او نور یاران د سمندر هر شی خوري د سمندر هر یو شی خوري ما سوا د چندخي یا د تمساح یا د خنزیر نه حیواني هغې کې د علماء بعضې اقوال دي ابوظبي کې مرګورو مونږه بوتلو د سمندر د حیواناتو مارکیټ ته هغې کې د سمندر حیوانات نیولي شوي او خلک ویلي یاره هغه د څیزونه دي خلکو اغوښتل شوافیو او دغې موالکو حنابله مونږ ویره واقع د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مسلک څومره د احتیاط دی ویحرم علیکم الخبائث الله تعالی حراموي تاسو باندې هغه څیزونه چې خبائث دي باندې داسې ځناور دي چې موږ ورته کتی نشو کتی م ورته نشو دا پنجې او بد شکل او یارانو چې کمدنو تللو اغوښتلي زموږ په صرف سمک دی احلت لنا المیتتان السمک والجراد متاعا لکم دا ستاسو لپاره سامان دی وللسیاره او د قافلې د خلکو پاره سمندر کې اکثر د خوراک ضرورت وي نو دې وجه الله تعالی محرم ته د سمندر ښکار روا کو وحرم علیکم حرام کړی شوی دی په تاسو باندې صید البر ښکار د اوچې ما دمتم حرما تر څو پورې چې تاسو محرمین یئ لیکن که یو حلال سړي ښکار کړی دی یو حاجي چې کمدنو لاړو نو جدې ته والته یو ملګری و پاکستاني او دی د هغه مېلمه شو او هغې سړي ښکار کړی په جده کې او ویریږئ د پروردګار نه هغه پروردګار الیه تحشرون چې هغه ته به خاص کر تاسو ټول جمع کېږئ جعل الله الکعبة الله تعالی ګرځولي د خانه کعبه البیت الحرام کور د احترام دا کور د ادب او د احترام دی دا تمام حکمونه د دې مبارک کور د وجې نه دي او د دې نه دا ګیر چاپېره ارض حرم دا د دغې ځمکې د وجې نه دی اصل مرکز د احترامونو هغه خانه کعبه ده الله تعالی ګرځولي ده خانه کعبه چې بیت حرام دی څه ګرځولي ده قیاما للناس ذریعه د قیام د دین دا د دین د خبرو مرکز دی حج بدلته کې عمرې ته بدلته راځي دا د امن مرکز دی او دلته د دنیا د ګوټ ګوټ نه حجاج راځي او د دې خانه کعبې زیارت کوي والشهر الحرام الله تعالی ګرځولي دي میاشتې د حرمت چې هغه څلور دي والهدیه او دارنګه الله تعالی ګرځولي د هدي هغه قرباني چې خانه کعبې ته روانې والقلائد او هغه څاروي چې په غاړه کې ورته امبینونه اچولي الامر ذلك دا ټول قوانین دي دا ولې لتعلموا ان الله يعلم ما في السماوات وما في الارض وان الله بكل شيء عليم اعلموا ان الله شديد العقاب دا الله تعالی عذاب ډیر سخت للكفار وان الله غفور رحيم للمؤمنين
ما علی الرسول الا البلاغ فریضہ خاتم النبیین دا پیغمبر کار دعوت و تبلیغ دے وان اللہ واللہ یعلم ما تبدون اللہ پی جنیان خبری چتا سے سرگندوی وما تکتمون قلت دویتو یا لا یستوی الخبیث برابر نہ حرام والطیب و حلال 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 لی اور حرام حرام لی ولو اعجبکا اگر کا پتا جو کو غردی تعالی کثرت الخبیث دیر والے دا حرامو یا خبیث نہ مراد کافر و مشرک تے اور طیب نہ مراد موحد دے مشرک و موحد نہ برابر اگر کا پتا جو کو غردی تعالی دیر والے دا کفارو فاتقوا اللہ ویرے گئی دا اللہ تعالیٰ نا حرام میں استعمال ہوئی یا اولی الالباب اے خواندانو دا عقل لعلکم تفلحون یا ایوہا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء دا بیہودو سوالاتن خلق منشو چھ بیہودہ سوالات منوئی اصلیت کی چھ رسول اللہ مبارک دا حج مسئلہ بیان کا اقرا ابن حابس یو صحابی دے اگا پاسیدو اور رسول اللہ تیوی چھ العامنا هذا دا حج پہ انسان مانے پکا عمر کی اوزل لے او کنا عمل الابد العامنا هذا او کنا ہمیشہ ندا اطراغ چھ لکا کچھ پوچھر خبرو تا پوچھنا مکوئی لکا دا رسول اللہ مبارک زمانہ دار خیر و برکت تا اخپلا چھ دا کمی مسئلے ضرورتی پا پیغمبر با وحی را دی ساسو دا سوالات و ضرورت نشتا داغی وجہ طالب تم نہ پکار چھ دا درس پا اوقاتو کی دا استاد نہ تپوسو کی بعد طالب انقیل قلنا کی دیر ماہر نو دی وجہ پا درس کی دا طالب دا حق نشتا چھ تپوسو دگر دا تمام طالبانو حق دا گنٹا دا کولو طالبانو دا نو کدا داغی طالب دا سوال جواب پخپل دا استاد پر تقریر کرا گئے دکا استاد دا سپین کتاب کا تلے اور تمام اگر خبری چپا عبارت واردی گا پخپل ناغی ذکر کئی نولکا پا دوران دا تقریر کی بستا دا مسئلے جواب پخپل راشی او قرآن گئے جب دا گھنٹے نا پس راشا استاد تا یا جی دا مانے مسئلہ کی شکتا دا سنگا دا سوال سنگا دے یا ایوہا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء غیر منصرف دے ذکر ایک دا الف دا تانیس دے لکا حمراء فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ اشیاء پا اصل کے دے شیعاء دا دے اصل دا معلوم دے دا دے اصل دے شیعاء ذکر شیع مذکر دے و شیعاء دا فعلاء قودم دا راغی مؤنث دے خلیل و سیبوی وی چھ اشیاء پا اصل کے دے شیعاء ندو حمزگان جمرال رومیز کے الف دے دو حمزگان چراشی رومیز کے الفی ندا ثقیل اللسان دی دا پدی صورت کی اگا حمزہ منگا مقدم کرو دا رنبنے حمزہ نو منگا ہوئی اشیاء مخکل آگئی وزن فعلاء او دا رنبنے حمزہ دا لام پدے لکن فعلاء کی دا لام پدے شیعاء دا حمزہ راغلے دے دا حمزہ چی سر کنو اشیاء شو نبی وزن لفعاء وزن سو شو لفعاء علام میں پہ مقدم کو اللہ تبارک و تعالی تاسو منا کئی دبیر سوالاتنا ولی ان تبدلکم کداغی جواب تاستا سرگنشی تسوکم بیا بخپشی بیا بربان مشقتی وان تسألو عنها او کتاسو دنگا سجن بارک تپوس کوئی حین ينزل القرآن کلچ قرآن مجید نازلی تبدلکم بیا بیقینن داغی جواب دا رسول اللہ دا مانا دا خیر و برکت تا علی کی وحی نازلی گی ساسو دا بیجا اعتراضات و ضرورت نشتا افاللہ عنہا اللہ تعالی عفو کنا غی سوالاتنا چا قبل النحیو بیا اندر پارا سوالات مکوئی واللہ غفور حلیم قد سالہا جڑیر خبر بارا کے سوال کرو قوم من قبلکم نخنو قومن من انبیائهم اغیم نا پیغمبرانونا تپوسونا کریو بولی بنی اسرائیل نوویلی چه ارین اللہ جہرتا اللہ تعالی را تمخامخو خیا
ثم اصبحوا بیاوگر دے دلگئی بہذا لگی سوالات دا وجن انکار کون کی ما جعل اللہ من بحیرت نلگر دولی اللہ تعالی بحیرہ او نصائبہ او نوسیلہ ولا حامن پدا من اگئی بعض حیوانات پا حرام کل بحرا پمانا دا شلولو سرا دا اوخی وگ بے اشلولو ابو عبیدہ و زجاج وئی چی دا جاہلیت پا دا مانا کی با چی یوی اوخی پیزا بچی رال یوی اوخی با پینزا بچی رال او پینزم بچے با نرو ندغی اوخی وگ بے پریکو دا بود پنم بے کچرا تا قلندر تاخ پلا غار اخلاصکا تاخ پلا غار اخلاصکا زا تو دا بود تا پارا منگا نظر کرے بیا با پاگی بل چاکار نکولو که دا بود تا پارا با دا صدرتو دا کل بوتانو خواکے و بلا من جورانم ناستو اگئی دا پارا با دا جرن دا ورور آلو ضرورتو یا نور خدمات بچو پاگی خوبا کیدل او خلقو با تخپل فیدی دا غیو خینا ناغشتے دیتا بحیروی بحرا پا مانا دا شق اذنو صاحب نزجاج و ابو بیدا چه دا لغت امامان دی اگئی یوی اوخی بچی پینزا بچی رارن پینزم بچے با مذکرو دا اوخی بیدا بود پنم نظر کا او بیا بیدا غیر پی مئی نسکل دا دزان ناغی یو قانون جو کرو دا اللہ تعالی دا بحیری امر ریتا ندکڑے ولا صائبت او نصائبہ صائبہ بے غیتوی چی او سڑے با دا سفر نا سالم کور ترارے یا با دے او سڑی بیمار اللہ جوڑ کو نیو اوخ بے دا بود پنم مانے کچھ شکر دے منگا دا سفر نرالو شکر دے پلان کے بیمار اگا جوڑ ناغا بود تبے اگا اوخ وقف کدے تبے صائبہ وی دا صابہ مانا دا جرا اگا اوخ بطلر اطلا او چاو بکار مار نکولو ولا وسیلت او نا اغا اوخا چی وسیلوی دیوی اوخی چی بمؤنس بچے پیدا شو او بیا بل بچے بے مؤنس پیدا شو او دا دی دوڑو بچوں پا مل کی بمذکر نو دا بے دبوت پنم مانے اغا لگیا دے وقف کا او بادی ویتنا وسیلہ پا مانا دا موسیلی سرا کم اوخی با چی نر بچے راڑو لو نا غبے دا بود پنم کو او چی مادہ بے راڑو نا غبے زان تکا او چی اوخی با دوارا بچی ورکل نا مادہ بے بے بود تا ورکل ولا حامن او نا اوخ حام اغا اوخ تاوی چی نا غدا وجنا با یو سو اوخی حاملی شونی بے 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 رکا دا خپل غار اخلاصکا دا اوخ تا پارا خاص مقدارو چی دے مثلا لس اوخی اغا حاملی کی نبی علیکہ دے پری نہیں بستے دا دادان نا غی رسمنا جوڑ کریو ولیکن الذین کفروا او بازی وی چنا دا کم اوخ بچے بچے دا بارو رو قابل شو ننا اوخ پہ دا بود پنمانے کو ولیکن الذین کفروا یفترون دیتری علی اللہ پا اللہ تعالی الکذبا دروغ چی دا خدے منتویلی نی او دا طول خبری عمر ابن لحی دا دی ایجاد کرو عمر ابن لحی دا دا مکی بادشاو دا دا مانا دا رسول اللہ نا 300 کالا مخیرا دا بحیری دا صائبی او دا وسیلی او دا حام دا بدعات پا قوم کی رائز کرو او بوتانم دا خانہ کعبی پا خواہ کی ادرولو پیغمبر علیہ السلام وی ما جہنم کے کتو چی کلمی دان پا سراخ کلے علیہ عزو باللہ عمر ابن لحی یفترون دیتاری پا اللہ دروغ واکثرهم لا یاقلون وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ کلچو رشید اگر مشرکانو تا تعالو راشی الى ما انزل اللہ اگر قرآن تا جخدے نازلی ویل الرسول قالوا وَإِذَا كَافِران حسبنا کافینا حسبنا کافینا منتا کافی دے ما وجدنا علیہ آبانا اگر دن چمگا مندلی دی پاغیبان اخپل پلاران منگا پلار نکپا مذہبیو تقریر جوہلا اولو کان آباؤهم اگر کبھی پلاران ددو لا یعلمون شیئا ولا يهتدون الى الحق
دا جاہل تقلید بنے کے زی جاہل برے دندہ چون تیر باش جاہل ندا سے تختہ لکا غشہ چی دلندین و تختی دیبانی بعد یاران مطلق تقلید بانے اعتراض کئی غیر مقلد ہوئی چی تقلید ندا خدکا اللہ وی ولو کان آباؤہم لیکن زیادہ کئی دیکھا قرآن مجید کے رادی اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم اولی الامر نمراد علماء مجتہدین نی اولی الامر نمراد قضات او مفتیین نی او دارنگی قرآن و فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون کما صلر تنی معلوم دا عالمنا تپوسکا یا ایوہ الذین آمنوا اے مومنانو شہادت بینکم یا ایوہ الذین آمنوا علیکم انفسکم لازم بھی پتا سمانی رخپلو دانون حفاظت دا دانون حفاظت تو کیا کافران مچرتا بیلاری نکی لا یضرکم چرتا ضرر ان رسیتا استامن اغا خلق دولہ چی گمراہ دی دا گمراہانو تابیلاری مکوئی اذ احتدیتم کل چخدیتا سپنی غلار روان کی الاللہ مرجعکم جميعا فینبئکم بما کنتم تعملون اللہ و خبر در کیتا استا فاغا کارون چتا سکولو یا ایوہ الذین آمنوا اے مومنانو شہادت بینکم گواہی فما بین استاسو کی چکل دوتنا گواہان گواہی کئی اذا حضر احدکم کل چراشیو استاسو تا مرد سبب دا مرد الموتنا مراد سبب دا مرد چی سڑے منشی بابا سنگ وسیعت کی نا چی سڑے قریب الموت شی چی سڑے دا مرد سبب بیماری راشی حین الوسیعتی توقت دا وسیعت کی شہادت تسوتنو دے اثنان دا دوتنو دے ذوا عدل منکم چا خوندان دا عدل استاسن سی مسلمانانی دوتنا مسلمانان گواہان کا چلکا تاسو گواہان شئی دا وسیعت کو ما تما پا پلانکی باندے دمر روپئی دی اور دا پلانکی پا ما باندے دمر روپئی دی باخیرہ وسیعتو کا اور اما دا ماننا درہم برخا دا پا پلانکی جماعت یا پا پلانکی مدرسہ باندے ہو لگوئی دا دو تنو گواہانو پا مخ کے بعد اگر ناجوڑا سڑے چا قریب الموت تے دے بلا وسیعتو کی اے مومنانو شہادت بینکم شہادت تشاہدینو فما بین ستاسو کی کلچ حاضر شیو ستاسو تا مرد یعنی سبب دا مرد حین الوسیعت دا حین الوسیعت دا بدل لنا اذا حضرنا اگا شہادت سر اثنان دوتن دی ذوا عدل منکم چی منصفینی منکم چی مسلمانانی او آخرانی یا دنورتنا من غیرکم دا اہل کتابنا کلدے کہ مسلمانان نہیں کرنا کلدا سوی جو سڑے پہ انگلینڈ و امریکہ کے لئے محلہ کے ورطرہ تمام کافران دی تو اہل کتاب دیا دوتنا گواہان والا ان انتم کلا چیری تاسو سفر کوئی بزمکہ کی جو سڑے لگیا رہے مسافر دے فاصابتکم مصیبت الموت تاسو ترورا سے دو مصیبت تمر دو تنو گواہانو تا گواہیو کا چلکا ما سرا دا مال لے دے کہ دا پلان کی دمرنی دا پلان کی دمرنی دا پلان کی دمرنی اصلیت کے بدیل دا غلام دے اور دا عمر بن العاص غلام بدیل بدیل دا عمر بن العاص غلام تمیم داری او عدی ابن بدا تمیم داری او عدی ابن بدا دا دیوار تجارت تلال شام تا دا عمر بن العاص غلام عمر سرو بدیل اور دا دوتن عیسائیانو تمیم داری و عدی ابن حاتم دیر اس کو بے اسلام راڑلے لیکن دیر وقت کے اسلام نو راڑلے جو دا بدیل غریب پشام کے ناجوڑ شو اور دی ملگرو دا غیر دیر خیالو ساتلو لیکن قریب الموت شو ناغا دیتا ہوئی چی دا سامان ما سرا دا عمر ابن العاص تے دا خدا غلامی ما دا سامان باغتا رسوئی دا سامان اگر ما مولا دے ندی وجر دا تجارت تمام سامان باغتا رسوئی او کمال دا کرے ہو چی او پک انہی کاغلم نکلو
چې دا پلان کې شي دا ما د دې دوه تنو پلاستا ته درولې ګلو ناغی کې د سپینو زرو کټورې مو قیمتي غټ کټورې د سپینو زرو او هغه کاغذي چرته دا سامان په یو ګوټ کې پټي شو دی اړانو ته سامان والا کو دې چې د سپینو زرو کټورې کو ته هغه خو حالو په مکه مکرمه کې او عمرو بن العاص ته وستا غلام بدیل نه جوړ شو موږ راغړي علاج کولای کله قدرت تمندونه وا مفاد شو موږ راغه خدمت کو کفن دفن مو کو دا دې سامان را کړل تاسو ویډیا خراب نه تاسو جنا خیر درکې دا کوم ډیر خو کړ سامان را درې پس پرانیستو ګوري هغه ته کاغذ راوته کاغذ ته تمام تفصيلات نکلو چې دا راشه مې دای تاواله کو الکه دې که هغه کټورې نکله د سپینو درو سامان کو ګوري د سپینو کو دا کټورې نه دار الکه تاسو چې دا مودیل سامان راړل نه هغه که هغه د سپینو کټوري هم ذکر کړ وینې دي کله چې دا یې پسې خرڅ کړي دا څنګه نه جوړو د پیسو می سو ضرورت او خرڅ کړي دی سره پساره او درګر سره وروته دا کټورې لکه کم دی نه دا خما باندې غېدو ته نو خرڅ کړي دا یې بارکه د آیاتونه دي کستا سو شکی چې دا کسان چې مړی سامان راړل نه دی پکې غمن کړي د بیا د مړی د خپلوان طرف نه دوته غناوان د دې په گواهی باندې مقرر کړي چې دا تاسو گواهی د دروغ ده اصل کې شهدا شه دا گواهانو د پاسه به نور تنه گواهان گواهی کوي چې دا گواهی غلطه ده دا ځکه چې هغه به چرم غلطه گواهی نه ورکړي دا یې بارکه د آیت ده یا ایها الذین آمنوا بدل دا امر بن العاص د غلام نمو او تمیم داری او عدی ابن بدادا نصرانیینو او بیا چې کله تمیم داری اسلام راړو دا مړي خلکو ته 300 روپۍ راړي چې دا موږ غلطي شوی و او کوم اسلام راړو والی دا تاسو حق ده شهادت بینکم اذا حضر کله چې حاضر شي او تاسو تمر په وخت د وصیت کې دوه تنه گواهان ذو عدل چې خاوند عدلی منکم ای من المسلمین او آخران من غیرکم ای من اهل الكتاب ان انتم ضربتم کچری تاسو سافرتم ضرب فی الارض سفرتوی فاصابتکم مصیبت الموت تحبسونهما دا دو تنه گواهان بتاسو ساروی من بعد الصلاة پس تموز دمازیگرن دمازیگر دموز نا پس پده گواهی ورکی دا تمامو کافرانو پا ندبانی دمازیگر وقت دا دیر مبارک تے اندوانم دا وقت دروغ نوی فیقسمان باللہ دا دو تنا گواهان با قسمون اخری پا خده ان ارتبتم کساسو شکی چرا دی سمان دی خواہ کرده او دی بسوئی چی واللہ لا نشتری به قسم نمگا نالو پا دی قسم سر پیسے ولو کان ذا قربا اگر کبھی مشہود لہو دد اخپل او دی بوئی ولا نکتب شہادت اللہ نمگا نپٹاو گواہی اضافت شہادت اللہ تا تشریفی دے اگر گواہی سڑے دا اللہ تعالیٰ پا خاطر ورکی اناو کمگا دا گواہی پٹکڑا اذن لمن الآثمین بیا بوئی مگا مجرمان فَإِنْهُ سِرَا کہ اتیاب امون دیشوا لکا کٹورے پیدا شو علا انہم استحقا چلی دوارو استحقا اسمن گناہ کڑیا خیانت و دروغ ویلی دی فآخرانی دیابدوتنا نور گواہانی یقومانی اغبو دی مقامهما من الذین داغ خلقنا استحقا الیہم الاولیان فیقسمانی دا دنیوی گواہان مقسمنا باللہ لشہادتنا حق من شاکما وما تدینا منگا تجاوز نکو دا حقنا انہا ذل ذالک دا دویمی گواہی وجہ ذکرہ ادنا دا قریب دا ایاتون چی مخکنی گواہان چاہتا چی مڑی سامان والا کردے آئی برات نل کئی پا گواہی سرا پا مناسب طریقہ یا با یریگی چی دمگا قسمون برات شی بعد ایمانیم پست ایمان دا قسمون داغی رستنو شاہدینونا واتقوا اللہ واسمعوا واللہ لا يهدي القوم الفاسقین یوم یجمع اللہ الرسل فکل بچ اللہ تعالی فکمرات بچ اللہ جمع کی پیغمبران یعنی دا قیامت پر
دا قیامت پر انبیاء کرام دا شہداء علی الناس فیقولو پس اللہ تعالیٰ وہ فرمائی ماذا اجبتم اے پیغمبرانو تاسو سے جواب در کڑے شو تاسو چی قل امتنا توحید ترا بلیو اگر در تسی جواب در کڑو اللہ دا پیغمبرانو تپوس کر فیقولو پس اللہ تعالیٰ وہ فرمائی ماذا اجبتم اے دما پیغمبرانو تاسو سے جواب در کڑے شو حین دعوتم اممکم الى التوحید حین دعوتم کلچ تاسو بلیو اممکم قل امتنا توحید تا تاسو سے جواب در کڑے شو قالوا اغیب ویلا علم لنا ادبن با پیغمبران وی چخدا زمنا غا علم جزی استاد محیط علم پا مقابلہ کے کل عدم دے لا علم لنا انکا انت علام الغیوب یاد اللہ تعالیٰ دا کمال جلال دا وجن او دا قیامت دا حولناک منظر دا وجن با پیغمبران اوی چلا علم لنا انکا انت علام الغیوب اذ قال اللہ اس دا سوال و جوابی و نمونہ بیانی گی اللہ دا پیغمبران دا سنگا تپوس کر دا سے نمونے او گو رہی دا سوال و جواب نمونہ اذ قال اللہ کلمچ اللہ تعالیٰ فرمائی یا عیسی ابن مریم اذکر نعمتی یاد کا جن سے نعمت نظمہ بغیر دا پلار نہ پیدا کرے فکلمے دا کن سر پر رحم نہ مادر کستا وجود را گئے والا والدتک ساپا والدہ بانے ما دیر ہوئی انعام کرے بے موسم نیعی بما غی تلے گلے وما دا غیر حفاظت کرے اذ ایتو کا کلچ ما تمضبط کی بروح القدس پا جبرائیل امین جبرائیل امین میں سرار دے کے گردی دو اور جبرائیل امین بے آسمانوں تراپور تکڑے ہوئی اور جبرائیل امین اور دغرنگی چکم دے ستا والدہ اگر اللہ تبارک و تعالی دا فرشتو دا وجن مؤید کریو دا مست شیطان نے محفوظ کریو دا طول انعامات تی تکلم الناس دا نمونہ دا نعمت تا تالا دا خدای نعمتون سو تا خبری کولی خلق سرا فی المہدی پغیق دا مور کی تور دا دور ابو معشوم بھی عیسیٰ علیہ السلام کو بیت لحم کی پیدا شوئے بیت المقدس کی مسجد اقصا کی بی بی دا جماعت خدمت کولو او بیا حاملہ شوا او بیا دا بچی دا پیدا کی دو ردی چینی دوشو بی بی دا شرم دا وجن اللہ اللہ اکبر سڑے حیران شی چی دا بی بی مریم سمر لوی قوت دا کول ملک زنگلو مریو پلانگانو شرمخان پکیو لارا ہوا تمیل لری بیت لحم بیت لحم کی عیسیٰ علیہ السلام پیدا شو فغیق کی بیارون ست کردے پا بلا را روانا دا او خپانا چی دا بسکیگنو اللہ ورطا مخینا تجیب خیلو چی خلقو سرا خبری بنے کئی کسوک دربانے اعتراف کئی چی دا بچے دی کم دینا راڑو دو بس بچی دا سے اشارہ ہو دا سے اشارہ ہو خلقوی ورد کے معشوم اب ہم سر سا خبروں کی دلتا عیسیٰ علیہ السلام پل تکلیف شروع تکلم الناس فی المہدی پدی حال کی چتا خبری کولی خلق سرا طفلن فی المہدی توڑ کے معصومی غیب دمور کے دا تکلم الناس حال دا ایبتو کنا ما تا مضبوط کی پدی حال کی چتا خبری کولی دا خلق سرا پا غیب دمور کے وکہلن او تا خبری کولی پا وقت کہولت کے کلچ عیسیٰ علیہ السلام بدا اسمانونا را کچھ سو زرو کالو بودا با تیرشی تسلو کالو بودا بیا خبری نشکو تسلو کالو دادا بامخیلو باچا سے مشرے چو دا دیر لوی حکیمو یا دیر بوداو نا پا خبرو بے نوسائی پودا چے داجی داوی داجی کاکاجی داوی اگه با بیا غنو سالی کنا دکا دا پا خبرو بمن سکنا پودا دا سڑے چو دیر بوداشی دا بیا پا جبا کم طاقت نی آخونا خود نی قرائم کمدوری شندن مدلسو دای پا ناغل اخوینوزی پاس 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 دا سی خبری کئی ومن نعمره ننکسو فی الخلق خدا ویدی چیچا تو امرو کم بے وڑو کے معشوم کم دا معشوم پا خبرم سک نپوئی گی دا معشوم پا خبر سک نپوئی گی لیکن عیسیٰ علیہ السلام دا آسمانونو پور تکیدو سمرمو دوشوا اس 2003 دے سن عیسوی سمرہ دے 2003 دیوی دا عیسیٰ علیہ السلام دا پانسائی
چکم دنو تاریخ تے مگو دا دا غدر فیل السما نزدو در دری کالو شوخ دے خبر نورا مدہ بلا سمر تیری گی دا دمر زرو کالو حضرت عیسیٰ علیہ السلام با قوم تا تقریر کئی دام داغ چکم دنو معجزہ دا ما دا تید شپگو سلو کالو دا وہ سلو کالو دا بودا پا خبرو بیا سوکنا پوئی گی وَإِذَا عَلَّمْتُكَ الْكِتَابِ او دا نعمت من در کرے کل چماتا تا تعلیم در کرو دا کتاب و دا حکمت کتاب و حکمت سری التوراة والانجیل لف نشر مرتب وَإِذْ تَخْلُقُ کلم چتا تصویر ورکولو دا خطنا تخلقو بمانا تصورو سردے کہیئت الطیر پشاند شکل دا مارغو بِإِذْنِي فَتَنْفُخُ فِيهَا تاو پا کسم اعظم چفکو فتكون طائرا بإذني ابا مارغسو لما پا حکم مانے یعنی ذا روح او تطیر او بالوتو بإذن الله وخلقه وتبرئ الأكمها تبرغ ما درزادرون والأبرصا برغي بإذني وإذ تخرج الموتى تبرغ السلمرد قبرنا بإذني وَإِذْ كَفَرْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ وقت كل نعمتنا دي چکلما منک بني إسرائيل يهود انکستانا اذ جئتهم بالبينات کل چغستا دا قتل ارادہ کریوا فقال الذين كفروا منهم تا چغیت دلائل پیش کر دا یهودوین هذا نددا مگر جادو ظاہر وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ کل چما دا حوارین پڑھ کے دا خبر آوا چولا وحینا مراد وحی دا الہام دے وحینا مراد وحی دا الہام وحی پا مانا دا الہام امرادی وحینا مراد آگا وحینا دا چپا پیغمبر باندے راضی وَإِذَا آحیتو یعنی الہمتو لگا وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ دا موسیٰ علیہ السلام دا مور پڑھ کے من اللہ تعالیٰ داوا چول ان اردعیہی لگی بچی تا پئی ورکو او پولیس تمو آیا او کپیانی گنو بیا صندوق کے بند کا او صندوق دریائے نیل کے غردوا او دارنگی و اوحا ربکا الى النحل اللہ تعالیٰ دا گبین دا مچو پڑکن دا خبر چولی دی دا نجل گبین مچو تم جبرائیل امین دا غلی دا نو وحی پمانا دا الہام امرادی کلا چمونگا حواریینو تا دا خبر پڑکی وا چولا یادا چدا عیسیٰ علیہ السلام پا جب آگئی تمونگا دا حکم اورولو وَإِذَا أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ بِلِسَانِ نَبِيِّهِمْ عِيسَىٰ عَلَيْهِ السَّلَامِ أَنْ آمِنُوا بِي فَمَا إِيمَانَ عَلَيْهِ وَبِرَسُولِهِ قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ إِذْ قَالَ الْحَوَارِيُّونَ حَوَارِيُّونَ دوبیانو اور دا عیسیٰ علیہ السلام مرگریو کل چه غی ہوئے دادا بحیری تبریئے پخوا کے غی سوالو کو یا عیسیٰ ابن مریم هل یستطیع ربک ستا پلار طاقت لری ان ینزل ستا پروردگار طاقت لری ان ینزل علینا چنازل کی پمنگ مانے مائدتن خوانچا من السماء الى اسماننا چولو یا خوانچوی او پاگئی کے دا جنت نعیم مقیمی قالت تقو اللہ عیسیٰ علیہ السلام ورطوی دا خدین وحری دا موجزات و مطالبے مکوی دا موجزی مطالبہ چی دیوکا او مگا موجزہ اللہ تعالیٰ بیا پیغمبر تورکی او خلق نمانی نبیا پی عذاب امراضی ان کنتم مؤمنین قالوا حواریین نریدو منگا ارادہ لرو ان نأکل منها چمگا لاغین سوخرو وتطمئن قلوبنا او زمگرون بمطمئن شی ونعلم او زمگا بیقین راشی ان قد صدقتنا چترشتونے پا دعوت نبوت کی ونکون علیہا منگا بہو پدگا مائدہ بانے منت مائدتا من السماء سورت تذکر سورہ مائدہ ہوئی یو خوانچلا اسماننا تکون لنا عیدا چوید غرد زمد پار اختر لأولنا وآخرنا من رستو چکم خلق را یا غیوم دا غرد یادی وآیتا من او دا بنخی پا قدرستا او پا نبوت زمان ورزقنا
خدای مونږ ته رزق راکړي د دغه خوانچي وانت خیر الرازقین. قال الله تعالی فرمایل انی منزلها زبدا نازلوما پتاسو فمن یکفر بعدو کم یو سڑے چه انکار کئی پس دا نزول دا مائے دینا بعدو اے بعد نزولها منکم پتاسو کی فإنی وعذبوه زباغت سوار کما عذابا لا عذبو احدا من العالمین. وإذ قال الله یا عیسی ابن مریم وقتم یاد کا چکل با اللہ تعالی فرمائی دلتا قال پا منا دے یقولو دے دا برستو پا میدان دا محشر کے دا خبر کی گی آمدا ماضی بمانائے مضارع چند جا قال دلتا پا منا دے یقولو دے کھلا چی بوئی اللہ تعالی اے عیسیٰ انت قلت للناس تا خلق تویلو اتخذونی انی سیما و امی الہین من دون اللہ. قال عیسیٰ علیہ السلام بوئی اور روایت کرا دی کہ بالکل بدن میں ٹول راپی اللہ تعالی جلال کی چدا تپوس توشن ہوئی وقد ارعینا پورا پیغل بھئی اللہ تا جواب ورکول ساسان دا سبحانک پاک پروردگارت ستا ذات منزہ دے ما یکونو لی مناسب ندی مالا را نقولا چزوے ما حق خبر لیس لی بحق ان كنت قلته بالفرض والمحال کلا خبر ما کڑی فقد علمته خدای تا معلوم ہے تعلم ما في نفسي ولا علم ما في نفسك تے پہ جانے گا ٹولی خبریں چلا ما پڑھ کری اور منگ تا پتہ نشتا شستا ذات علم دے انك انت العلام الغیوب ما قلت لهم خدایا ما خوب نسائل تنویلی الا ما مگر خبریں امرتنی بھی چکا ما تلاغے حکم کرو حکم خبر ہوئی ان اعبد اللہ ربی دا تفسیر دے دا ما امرتنی ان دا تفسیر دا پار راجی ان اعبد اللہ ما قوم تویلیو چھ عبادت کوئی دا اللہ تعالی چھ عرب زمانے وربکم وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم زپا غی گواہم حاضر مچ ترسوما فلما توفیتنی فلما رفعتنی خدا تا شکل دا سوانن تبروخی گولم کنت انت الرقیب علیم وانت علا کل شین شہید ان تعذبهم خدا تکرما قوم معذب کے فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله تعالى فرمائے هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم دا آخرت رغدا چرشتنی تبر اشتیا فیدہ ورکی اشتیا دے ہوئے واقعی چتا دعوت و تبلیغ ورکڑو لهم جنات رشتن دپار جنتون ذی تجریم تالہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم خدا دین راضی دے ورضو عنہ ذالک الفوز العظیم للہ ملک السماوات والارض وما فیہن وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. سورة انعام وی مکہ مکرمہ کی نازل شدہ سورت تے پنے کی شروع کی انعام و ذکر دے دی وجہ سورة انعام وی او دا سورت جملتن واحدتن چکمنا نازل لے کھنے چدا سورت نازل دونوں دا جبرائیل امین نگیر چاپیرا او یا ذرا فرشتی دا باڈی گارڈ پا شکل کرا روانی وحی چرا دی خزانہ چیو دے تدی نمخکم تے موٹری وی رسم تے موٹری وی لویا خزانہ خو وحی دا سورت جملتن واحدتن نازل لے او کلچ نازل دو 70,000 ملک کان حول جبرائیل. پا قرآن مجید کی دا بابی سورتنو ابتدا پا الحمد سر شویدہ لکا سورہ فاتحہ کی سور الحمدللہ رب العالمین او دا دی سورت پا ابتدا کے مرادی الحمدللہ اللذی سورہ کاف کے مرادی الحمدللہ اللذی انزل علی عبدہ الکتاب او سورہ سبا او دا سورہ فاتر ابتدا پا الحمد سر قرآن مجید کی دا بعضی سورتونو ابتدا سبح سردا دا چاپا یسبحو سردا دا چاپا سبحان سردا دا چاپا سبح سردا دارنگی قرآن
قرآن مجید کی رباب سورو ابتدا پا الحمد سردا او دا دی حکمتنا اسرار رب العالمین جل جلالہ تمالم دی، لیکن بعض علماء دا دی توجیحات بیانی. خطیب شربینی لوی مفسر دے پا سراج المنیر کی، اور امام راضی پا تفسیر کبیر کی، اور نور علماء پا قلو تفاسیر کی اغیت اشارہ کری دا. سلور غٹ نعمتون دی، دا خدای دا نعمتون خصوص ویر نشی کولے، لیکن سلور نعمتون دیر غٹ تی. ایجاد اول، اللہ تعالیٰ چی پڑھنبی دا انسان پیدا کی، اور ابقاء اول، اور بے اللہ تعالیٰ دا انسان دا بقا دا پارا سامانم پیدا کی. دا پا دنیا کی ایجاد اول، زید دی دنیا ترا گئے، اللہ تعالیٰ ورطا پا دنیا کی نعمتونم پیدا کری دی. دو نعمتون شو ایجاد اول اور ابقاء اول. بلکہ ایجاد ثانی دے اللہ تعالیٰ با آخرت کی دا تمام مردگان بیا دوبارہ جو اندی کی، اور پا آخرت کی دا غید اسیدو دا پارے جنت و جہنم تیار کردے. اگی توئی ابقاء ثانی، ابقاء ثانی. نو پا سورہ فاتحہ کے سلور والا ذکرو، اور سورہ فاتحہ کی دا ایجاد اول، دا ابقاء اول، دا ایجاد ثانی اور دا ابقاء ثانی. دا طولی مسئلے دا کچھے سورہ فاتحہ دا تمام قرآن مجید دا پارا پا مندمہ فیرست ہے. پا فیرست کی دا کتاب طول مضامین اجمالا ذکری، اور بیا پدی صورت پہ الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض، پدی کی دا ایجاد اول تفصیلی ذکر دے. ایجاد اول چا اللہ تعالیٰ دا اسمانون عظم کے پیدا کر، اور پدی کی بے انسان پیدا کرلو، دا ایجاد اول لے. دا سنے ایجاد اول اگو رہی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور هو الذي خلقكم، تاسے پیدا کئی من تین دا خطر. یہ تو ایجاد اول. یا سورہ کاف لگرا والا ہوئی، سورہ کاف لگرا والا ہوئی خپکے گئی ماں جند اللہ سمشی پارے آخرانو صفو کیوں گو رہی. الحمدللہ الذی انزل على عبده الكتاب، اللہ تعالیٰ نازل کو تخپل بندبانی کتاب. اللہ تعالیٰ آسمانی کتابونا نازل کن، ذکر چھ دا قوانین دی، او دا قانون دا وجنا یو قوم اغا دا راحت زندگی تیرولش. قانون چینی نو افراد افریوی، یو مرکئی بلبل مرکئی، ندی وجنا دا قانون او دا حکومت دا وجنا قومون دا جنگونو دا شرونو دا اغلاگانو دا تمامو مفاسدنا محفوظی. نو اللہ تعالیٰ ستاسو دا بقا دا پارا ہمیشہ ہر زمانہ کے قوانین نازل کری دی. یا سورہ سبارہ والا ہوئی، سورہ یاسین پسی کم جائے سورہ سبا، سورہ سبا نمخ کرے. سورہ سبا کے مالی الحمدللہ الذی لہو ما فی السماوات وما فی الارض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير وله الحمد في الآخرة. دا ایجاد ثانیہ اللہ و مبارک دون دیکھیں القوی کنا درہم آیت کبری وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلا وربي لتأتينكم قیامت بلا لازمان راہی. اور دیر آیاتون دا آخرت بارکری. نداد ایجاد ثانی سورہ فاتر رواوی، سورہ فاتر کی دی الحمدللہ فاتر السماوات والارض جائل الملائکۃ رسلا اولی اجنحہ. دا ایجاد ثانی دا اللہ تعالیٰ دا غیر ذکر کئی جمع تاسو پیدا کئی و تاسو دا پارا میں آخرت پیدا کو. التعالی یا ایوہ الناس ان وعد اللہ حق ان ضمن مرائد فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرن دا آخرت نعمتون لگانے بیانی. سو نعمتون دی سلور نعمتون غٹتی. ایجاد اول، ابقاء اول، ایجاد ثانی، ابقاء ثانی. سورہ فاتحہ کے دا سلور والے اجمالاً ذکر دی. اور بیا پا سورہ انعام کی ایجاد اول تفصیلی بیان شو، اور سورہ کہف کی ابقاء اول، اور سورہ سبا کی ایجاد ثانی، اور فاتر کی ابقاء ثانی.
دا چې خیر تاسو تفسیر کبیر گورے یا السراج المنیر دا خطیب شربینی بہترین تفسیر دا دارالعلوم کے نسخہ دیر قیمتی تفسیر ہے. الحمدللہ الذی تمام دیکھی اصلاح المجوس ہے. مجوسیان دو خدایان منی، یو تا یزدان وی بل تا احرمن وی. یزدان تا خالق خیر وی دا خیر چو سمر دے دا یزدان پیدا کئی او دا مرگ و بیماری و شر دا احرمن راولی. اگئی وی دو خدایان دی، یو دا یزدان او بل دا احرمن. دا یزدان نا تعبیر پا نور سرکی، نور دا رنا چی دا خدای روی، او دا احرمن نا تعبیر پا ظلمات سرکی چی دا تیارم بل خدای دے. رنا خیراتون راولی و طور تیار شرک راولی. دا مجوس و عقیدہ قرآن پاگے مانے رد کئی. او دا توحید او دا باس بعد الموت او دا آسمانی کتابوں دا صداقت مسائل پدے کے بیانی گی. الحمدللہ الذی تمام تعریفنا ثابت تی اللہ لرا پہر زمان کی پہر مکان کی. یا اسلام جنسی کا کتابوں کے میرا مسئلہ پیتی کری دا او یا استغراقی کا او یا عہد خارجی کا رحمت یا اللہ تعالیٰ پخپلا دا خپل دان کئی رحمت تعریف رہتا معلوم لے لغوی او اصطلاحی. او دا شکر تعریف ہم در معلوم دے او نسبت تا حمد او دا شکر ہم در معلوم دے. حمد عام دے پہ اعتبار دا متعلق سرا، حمد عام دے. کچا در سرا خو کلو تی تعریف کے نام حمد دے او کچا در سرا خنی کلے چھے تعریف کے نام حمد دے. لیکن پہ اعتبار دا مورد سرا خاص دے. حمد وی اگی تا چی دا جب نوزی دا جب نا چی دا چا تعریف کے دے تا حمد وی. اور شکر بے لکس دے، شکر دا بے لکس دے. شکر عام دے پہ اعتبار دا مورد سرا. شکر پجبہ مدا کی گی دیرہ دیرہ شکریہ. شکر پڑھوانے مدا کی گی چیو سڑے پڑھ کے دا چاہے احترام کئی او پلا سبانی بعد خلق دا سے کئی دا سے انہوں کے مستہ احترام دے. افادتکم النعماء منی ثلاثتا یدی و لسانی والضمیر المحجبہ. شکر پدریو طریقو ادا کی گی لیکن دا شکر متعلق خاص تے چادر فرق احسان کریں چادر تے ضر روپے در کرتے ہوئے ڈیرہ ڈیرہ شکریہ. شکریہ پر مقابلہ دا نعمت کی. الحمدللہ الذی تمام تعریفنا ثابت تی اللہ لرا ار پروردگار خلق السماوات والارض چا پیدا کری دی آسمانون و زمکی. زمک و آسمان و مخلوقات کلولی مخلوقات تی. آسمانون اللہ تعالی بغیر دستون و درون او پا آسمانون کی دنور و دستوگمئی و دستور عجیبا نظام پیدا کرلو. بعد استوری پیوگے انتا کہ شپیتا ذرا میل مزل کئی او دا دی آسمان او دا زمکی پمیز کی چرا ورید را شو یو ودر ورید کے سمر لکا ٹنو بی طالبوی غروس کرا گا خطو کو پمیرا غروس کے غروس کی تخدے حکم کی جو ورے گا او اگر خطو کو پمیرا وری گی دادا دارلوم تمام طالبان و کوڑے و شہدو و جانگیری خورن توزی جمع کئی لکا دا او بدا چاپلار میں جمع کی آناتی کئی ویتا دے نارا کروڑوں منونو وریتا تاسی لگی اخکاری او پاگی کے پلکونو منونو دو پرسیدی لگیا دے. دارنگی پیدا ہے کدر تزمکا تزمکا کی دن دریابو ندی سمندرو ندی پاگی کی دن معادن دی پاگی کی دن ساسو درزق انتظام دے. وجعل الظلمات والنور اور اللہ تعالیٰ در تا پیدا کلی تیری اور اللہ تعالیٰ تیری پیدا کی اور گانے پیدا کی. ثم الذین کفروا ثم استبعاد دا پارا دے دا دمر غٹو دلائلو نپسو بعض بدقسمتا دا اللہ سر شریکان جوڑی ثم استبعاد دا پارا مستعملی گی بیاد دی دلائلو نپس. الذین کفروا بربهم یعدلون دا اللہ تعالی سر غیر شریک کئی. هو الذی اللہ تعالی غذات خلقکم من طین اللہ تعالیٰ تاسو پیدا کئی دا خٹینا مشکد عالم اکبر ذکر آسمانون عظمت دا عالم اکبر دے او زید و عمر بکر دا عالم اصغر دے. اصغر انسانم پورا لیا دنیا دا پر انسان کے باخیرہ غرون دی پر انسان کے زنگلون دی
په انسان کې دنه سمندرونه دي، د په مزاج کې خاوره ده، بلا مرکباتونه دی لګیا دی، مرکب دی. اتزعم انک جرم صغیر، حضرت علی وی ته ولې دا ګمان کې چې ته وړوکی غوندې جسم یې زیاده او امر او بکره وفیک انت والعالم الاکبرون، تا کې خو عالم اکبر پروت دی. نو مخکې د عالم اکبر ذکر اوس الله تعالی د عالم اصغر ذکر کوي چې انسان، حضرت انسان ملوی دنیا ده. هو الذی، اللہ تعالی ذات خلقکم من طین، دا ټول تذکیر بی آلاء اللہ، اللہ تعالی خپل نعمتونه بیانوي. پیدا کړ تاسو د خټونه، آدم علیہ السلام د خټې نه پیدا دی. ثم قضا اجلا، بیا الله تعالی مقرره کړه نیټه، د هر سړي د موت لپاره بله بله نیټه ده. واجل مسمى عنده، او نیټه مقرره ده د الله تعالی سره، د هغې نه یو سکند نه سړی مخکې کېږي نو وروسته کېږي. ثم انتم تمترون، بیا تاسو د الله تعالی په قدرتونو کې شک کوئ. یا واجل مسمى عنده نه مراد د قیامت نیټه ده، او تاسو په هغې کې شک کوئ. کم پروردگار چې دا عالم پیدا کو، کم پروردگار چې انسان پیدا کو، نو دوباره هم پیدا کولی شي. کافران وی اذا متنا وکنا ترابا ذلک رجل بعید، کله چې موږ مړه شو خاورو کې خاور شو نو بیا موږ څنګه ژوندی کېږو. نو هغې دپاره دلیل دی چې تاسو په باس بعد الموت کې شک کوئ، حالانکه کم پروردگار چې انسان په ړومبي ډول پیدا کو، نو دوباره پیدا کول هغه ته ګران نه دي. نقاش نقش ثانی بہتر کشش دے اول، نقاش نقش ثانی یو لگ دا ڈرینگ نقشہ واچولا پڑھن بیدل کگا وگا پا دویم دل بڑی رخا جوڑا کی. گر تمی خواہی کے باشی خوش نویس، میں نویسو میں نویسو میں نویس، خوش رتی والی نو خط بیا بیا خستلی کنو پلا بلے خط خسی. نو کم پروردگار چے پڑھن بیدل انسان پیدا کو، نغتا دوبارہ پیدا کول کم گران دی. وهو اللہ، اللہ تعالی ذات تے چھ پاسمانونو او پزمکو کے. یعلم سرکم، اللہ تعالی پیجنی ستاسو پٹرادونا و جاہرکم. ویعلم ما تکسبون، اللہ پیجنی اغمانو چھ تاسو کوئی من خیر و شر، تاسو خیر و شر اللہ تا معلوم دے. وما تأتیہم من آیت، او نرازی دویتا یو آیت من آیات ربهم، دا آیاتون دا پروردگار دا غی اہل مکہ تا چکم نخواو موجود راشی دی دا غی انکار کر. کما دا تمسک میلو چی آیات عام دی، سمیں ویلو آیاتون عام دی چی تنزیلی وی او تا تکوینی وی. تنزیلی آیاتون دا قرآن مجید آیاتون دی، او تکوینی دا کا ابو جال چلاسو کے کانی نیولیو رسول اللہ تے وایا کا پیغمبر رمالاسو کے سنی. رسول اللہ مبارک وی دا خواستانا خبر دا کستا پلاسو کی چکم شے پٹتے اغدا ما پیغمبری منینو بیا بسی کارو یکدمو اشہدو اللہ الہ الا اللہ. ایک تا پیغمبری دا سپوکمئی دو دایا کا رسول اللہ اشارہ کئی و پیر دیتا وی آیات تکوینی، تکوینی آیاتنا نرازی اہل مکوتا ان آیت نخا برابر خبر چی تنزیلی آیت وی او که تکوینی وی داور سرکی قیدنا. من آیات ربهم، دنا خدا پروردگارنا لکا انشقاق دا قمر، الا کانو مگر ویدا مشرکین مکہ عنها دغنا خنا معرضین، اعراض کون کی. موجزی تا موجزہ نہ ہوئی بلکہ جادو ورتا ہوئی. فقد کذبوا بالحق، دا انکار کئی دا قرآن مجید. لما جاءهم کل چراغ دیتا فسوف یاتیہم پذرد چرا بشدویتا انباء ما کانو بی خبرون داغا چی دیتا غیسر ٹوخی کولی عذاب بپراشی. علم یارو آیا دین گوری کم اہلکنا، تذکیر بی ایام اللہ، تذکیر بی ایام اللہ. آیا مشرکین مکہ نوینی چلی کلا سفر کئی اور شام تدی نو دا شام پلارا کی دا عادیانو کورون دی، او چی دا یمن تدی نو پا یمن کی دا ہودیان، دا ہود علیہ السلام دا قوم چی عادیانو دا غی کندرات موجود دی. اور کندرات بتاتے ہیں ان لوگوں کے، کندرات بتاتے ہیں
کہ ان کنڈرات کے بنانے والے اور ان میں بسنے والے بڑی قوتوں کی مالکیں تھی، ان کی بڑی بڑی قوتیں تھیں، پھر بھی اللہ نے ان کو پیغمبروں کے دشمنی کی وجہ سے تباہ و برباد کیا، تاسلاسو کی. اے دمک کے خلق چ شام تگئی جو دی بتیرے دل پا الحجر باندے دا خیبر نا چمخ کشی نو دل تکی اولارا تبوک تلی بلا لارا تلی دا قرآن سمود تا اللہ کے راگئی کورنو سمشتا دانا مدینی منورینا سلورنین سوا مل لری بجانب شمال اور داغی سر پاسا سلور زر کالو شو داغی کورنو اندازو لگوی چارا سمرا مضبوط قومنو اللہ او دارنگی چھ یمن تدئی دا عادیانو کندرات گوری داغین اندازو لگوی چا سمرا مضبوط قومو اگر یعنی اسکو نابود کو تاسو ناسو کی کنا پیغمبر مخالفت کوئی لکا چاگا مختم کنی تاسو بم ختم شئی دیتا وی تذکیر بی ایام اللہ. علم یارو آیا نگوری اہل مکہ فی اسفارهم الى الشام والیمن کلا چدے شام و یمن تدی تے نگوری کم اہلکنا من قبلهم یا تاسو پہدے یقینو کئی دا دیوالنا دمرا مہین ندی چاہی دا غرو اگا دیوالنا مہین کری دی اگر آگئی امرونا خزر زرکالو آگئی ویرا سبا کچا کوٹی جوڑاو جو پغر کے کورونا جو کری دی اور اگر کورونا کے سکورنا لا اسا پورشتا اور صدا پاسا سلور زر کالے تو صدا پاسا سلور زر کالا اگر آگئی زر کالو امرونا ناغی دانتا پاخو کورونا جو کرو سکورنا خطا صلا سیوی دی فرشتے چی کریتا کری دا نو زلزلہ را غلی دا نو کورونا تسنا تیال تے اوکانے پروت تے بلال تا پروت تے اور سو کورونا منہا قائم و حسید قرآن ہوئی بعد کورونا لا ولار دی و بعد چورے چورے دی اگئی کورونا کی چاگئی کم جبل والے جبل پیجنے دا اس پنے کم ننو کو جبلی اور تیرہ شے سخ شے سڑے پا غیبانی ہوئی جو دیر پالوان سڑیم چکانے پا جبل باندوی ما پا خیال دمرا بیم خاک نکی اگئی چاگا جبل والے دنگا سے دود بگادنا خیوسم پکی دی اور بالکل تمہیں پرونی و سوئے آگلے دائے والی دی پدا یعنی کرنے دمرا مضبوط تے چی بور پہ نرا دی اب ایکارا کارنے مانے بور رائی تچی اوکانے یا پڑوئے او کال پاس را دین آگا دیوانی نمیداری مکڑی دا ایبانی باقیدہ بور را گلی اگر گزار نخا اگر بالکل پتشی ایکن آکارنے دمرا مضبوط تے لیکن خود پیغمبر نے مطالبت ہولا کہ پیغمبر دکانی نوخا پیدا کئی تا دکانی طاقت معلوم چرا مضبوط کانے دینا نے پیدا کی نوخا لیکن اگر دعا کری اللہ تعالیٰ دکانی نوخا سرد بچی نے پیدا کر اکانے پمیس لیدلے نے اگر تفجن ناقا ہوئی فجن ناقا اللہ تعالیٰ دا مکی خلقو تاوئی چتاسو کو تجارت تدائی کنا نو پلارا دا کندرات و مشاہدہ نکوئی اگر تاسو عبرت نالی چو دمرا مضبوط قومون سوشو زمین کھا گئی پالوا کیسے کیسے دل میں کہ سمر سمر پالوانان چکم نے وغلا گیا رہے حضم کر تاسولا سوکی علم یارو کم احلکنا من قبلهم من قرن پیڑی قرن پیڑی امت توی مکناہم منگا غیتا قدرت ورکڑے ہو فی الارض پزمککی ما حق قوت لم نمکن لکم چتا سمنے رکھڑے وما بلغو معشار ما آتیناہم وما بلغو نبی رسیدی اہل مکہ معشار ما آتیناہم دمخکنو قومنو لسم برخت کدا دیو مرسل کالے دا غی زر کالو کدا من کانو چدے غی لسبانو چد کڑے او پا دیوان میں کیا کانو سم پراتری چنا علمانا کہ کرینو نبلا آلاوا فطاقت اکاڑی کم تم دیتا خیدولی دی تیز بالا ایسار تا سکتلی دی غٹ کانی دی ویدہ گبر کافر پالوانو نو پاغیر آلم چلک شاب بالا ایسار تا دا غٹ کانی رو خیدہ واللہ عالم خلق داوئی پخوانو قومنو کی دیر لوی طاقت و قوت اسم دروزگان ولایت چکم دروزگان داوی پدرین چت یو طالب کانے خیبو دے ما پخیال سلور منہ دے یو طالب مجلوب او ارادہ طالبان دا حقانی اکانے موجود دو سن چتلور دینے والے مجلوب طالب
پیدا طالبان دا حقانیت دلیل لے کر ربانی و سیاب زان سب حقوی سب پالوان و سید رولی جدا جرا کست اللہ تعالیٰ طاقتنا دے زمانہ کم خلق کی خیری و بیانا خلق اولم یرو کم احلکنا من قبلهم من قرن مکناهم منگا غیتا طاقت ورکرو پر مکہ کی ما حرب طاقت لم نمکن لکم تاسطا من ورکر التفات من الغیبت الى الخطاب مکہ دا غائب سی علم یرو دگوری دا مکہ خلق دا غائب سی غلا اور بیراغ ما لم نمکن لکم کے مخاطب کن وارسلنا السماء من لگلو آسمان فاغیبانی مدرارا ورون کے سمان مراد مطر دے من لگلو غیبانی باراننا ولیدن کی اذا نزل السماء بأرض قوم رائناه وإن كانوا غضابا سما پمنانا مطر مدرارا مبالغا دیر ولیدن کے مذکار اگا خذتوئی چطول بچی مذکر راللی معناس اغیتوئی چتشلونے راللی امرأة معناس امرأة مذکار مکسار او مکلام اگا طالب توئی چدا ملکان مشینی بالکل بلتا پا خبرو کی وار نور کئی وجعلنا الانہار من گردولی نهرنا تجری من تحتهم اے من تحت اشجارهم ومنازلهم فاہلکناهم بذنوبهم اغم غالا کل دا گناون دا وجنا وانشانا من بعدهم قرنا من پیدا کل رسلاون نور قومنا ولو نزلنا عليك كتابا یهودوی چمگا بلی علمانو چترا قرآن کتابی شکل کے لمگا پمخ کے نازل کے کمگا نازل کو بدابانی کتاب فی قرطاس پکاغذنو کی لکا چلیتانا مطالبہ کئی فلمسوه بأیدیہم او بیا پاغیلاسم کیری اگوی واقعی اللہ کتاب دے لقال الذین کفروا بیا بموئی کافران نلدا مگر جادو بیا بمغیت جادو ہوئی خواہ بدرہ بہانا بسیار خواہ بدرہ بہانا بسیار اگر موجزیتا سحر ہوئی وقالوا اوائدو لولا انزل علیہ ملک ولنذنا دل شریف رسول اللہ فرشتہ دوسرے فرشتہ پکار دا چاہتا ہی کئی ولو انزلنا ملکن اللہ فرمائی کم غولی کو فرشتہ لقضی الامر بیا خوب فیصلوش کلچ خلق فرشتے پختل استرگی بینی بیا بلا قیامت رہی ثم لا ينظرون بیا بلا ایتا محلت نشی ورکی دے ولو جعلناہ ملکن کم غوگر دو پیغمبر ملک لجعلناه رجلا بهم خامخا سڑے لك ملك من حيث انه ملك اصل پسترگو نہیں اخو نورانی مخلوق تے ضرور اگر منگا بیا رجل جو بیا بلے اعتراض کے چلا رجل لے ولا لبسنا عليهم منگا بیا استبارہ اولی بدل بانے گا خبرات چلے تخپل ازام تسخت کڑی ولقد استهزئ برسل من قبلك مخفقیدا کنے تاثر توقی کئی توقی شیوی دمخ کنو پیغمبران سرم فحاق بالذین سخروا فنزل بالذین سخروا منهم ما كانوا به هذا عذاب جنہی بلا غی سرٹو کے کولی دا ما كانوا دا حاق لپر فائل فحاق ما كانوا به استادی قل تجلتو آیا سیروا فی الارض تذکیر بی ایام اللہ اگر رئی پلمکہ کے سمن گرو بے اگر رئی کیف کانا عاقبت المقدبین چھ سرنگی دے انجام دا دروغ جنو چاچے دا پیغمبر تکذیب کولو دا رئی انجام حلاکت تے قل تدلتو ویا لمن ما فی السماوات چاہ پارا دی تمام کائنات سماوی و ارضی دا مکان تامین دے سمر امکن اچنی طول دخدیلی قل للہ کتب علی نفسی الرحمہ اللہ تعالی لازم کرنے پر ارمان رحمت اور دی وجوب تا وجوب تفضلی ہوئی اللہ دا مہربانی پر طور دا خبر پغان میں لازم کری مسلم شریف کے حدیث تے لما قضى اللہ الخلق كتب في كتابه على نفسه اللہ تعالیٰ تخپل کتاب کیوں نکل فهو موضوع عنده اور دا کتاب رب العالمین سر موجود دے سیوں نکل ان رحمتی سبقت غضبی یا ان رحمتی غلبت غضبی بعض روایتوں کی تغلب غضبی لا یجمعنکم ہم خبر اللہ تعالیٰ تاسو جمع کئی دا قیامت پر لا ریب فیہ الذین خسروا انفسهم
کم کسانو چې د ځان سره خساره او نقصان کړی فهم لا یؤمنون وله ما سکن فی اللیل کل من ما فی السماوات کې د امکنو تامین او دې کې د زمانی تامین دی چې تمام زمانیات د الله تعالی قبضه قدرت کوي د خدای په قبضه